بسم الله الرحمن الرحیم مونږه مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې د یونین یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ اگزامپلز وکتل. مونږ کوشش وکړو چې مونږ ډیمونستریټ کو یونین یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږه چې کومه منیو بیسډ انپوټ ته د یونین یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ په ترو باندې مونږ دا ایکسپلین کوو. دلته مونږ شی وکړو د انپوټ په نامه باندې یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هم جوړ کړلو چې په دغه کې د انټیجر ټایپ انپوټ کېدی شي، په دغه کې د فلوټ ټایپ انپوټ کېدی شي. خو بیا دلته مونږ شی وکړو په مین دا خو مونږ یو سکیچ یا میپ جوړ کړو د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ولا یو سټرکچر هم ډیفاین کړلو. بیا مونږ په مین فنکشن کې د انپوټ په نامه باندې یو یوزر ډیفاینډ ویریبل ډیکلریشن وکړلو. دلته مونږ شی وکړلو، دلته مونږ ډیکلریشن وکړلو د څه شي د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ انپوټ اف ټایپ یونین. دا مونږ شو کړو ډیکلریشن وکړلو. بیا مونږ دلته ډیکلریشن وکړلو د څه شي په دوزه کې مونږ ډیکلریشن وکړو د انټیجر ټایپ ویریبل. د انټیجر ټایپ ویریبل دا چې کوم مونږ سره فندامنټل ډیټا ټایپ دی. خو بیا مونږ ډاینامیکلی میسج ورکړو چې انپوټ کې مونږ سره 1 د انټیجر د پاره 2 د فلوټ د پاره. بیا دلته مونږ سره څه شو چوایس شولو، مطلب دا چې مونږ سره انټی دا ویلیو به ډاینامیکلی په دغه چوایس کې راځومي. بیا مونږ په کنډیشنل سټیټمنټ کې د ننه مونږ شی کړی دی که مونږ سره چوایس کې 1 وي نو دا به څه وي، دا به مونږ سره د انټیجر ټایپ د پاره وي. دلته به مونږ د انټیجر ټایپ ډیټا انټری وکړو، ورسره به مونږ شی وکړو. دلته به زه یو میسج مې تاسو انډرسټینډینګ د پاره ورکم. دلته به میسج ورکم چې انټر انټیجر ټایپ ویلیو. نو دا به څه وکړي، انټیجر ټایپ ویلیو به انټر شي. بیا به دلته زه څه وکم چې دا کومه ویلیو مونږ سره دا د انټیجر ټایپ دا به زه ولیکم چې د انټیجر ټایپ ویلیو دا به ما سره پرینټ شي. په دغه ځای کې به زه څه وکم، دلته به زه ولیکم چې ENDL end of line که داسې نه وي نو زه به دلته څه وکم، زه به ولیکم چې cout enter float type value. float type value enter کا اب مونږ سره انټر شي. بیا به مونږ شو کو دلته به مونږ دا ډسپلی کو. ډسپلی کېدو لپاره به دلته زه ولیکم چې مونږ سره float type value او مونږ سره ډسپلی شي. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم. کمپایل مکړو څه ایرر پکې نشته دی. دا به زه رن کم. چې رن مکړلو ما ته سی چې د انټیجر د پاره 1 انټر کا او د فلوټ د پاره مونږ سره 2 انټر کا. فور ایگزامپل مونږ 2 انټر کړلو، انټر مکړلو چې انټر مکړلو انټر فلوټ ټایپ ویلیو. فور ایگزامپل دلته مو دا ویلیو انټر کړله، د فلوټ ټایپ انټر مکړله. نو د فلوټ ټایپ چې کومه ویلیو دا مونږ سره د کوم قسم ویلیو دا آی مونږ سره دلته ډیمونستریټ شوله چې دا کومه ویلیو مونږ په رن ټایم باندې انټر کړله. اوس که زه وغواړم چې زه په دغه سیم ویریبل کې د انټیجر ټایپ ویلیو انټر کم، دا به زه ری رن کم. ری رن شو ماته چې چوایس انټر کا. فور ایگزامپل ما 1 انټر کړلو، انټر کا د انټیجر ټایپ یو ویلیو. فور ایگزامپل دلته ما څه کړو د انټیجر ټایپ ویلیو مې انټر کړله. نو د انټیجر ټایپ ویلیو چې کومه مونږ سره انټر شوله نو مونږ څه کړله ډسپلی کړله. نو دلته مونږ د څه شي د انپوټ ویلیو په بیس باندې، مطلب د انپوټ ویلیو په بیس باندې دا ډیسایډ کړله چې مونږ سره به د چوایس په بیس باندې به مونږ سره ډاینامیکلی د انټیجر ټایپ ډیټا انټر کیږي، په ان کې که د فلوټ ټایپ ډیټا به ډاینامیکلی انټر کیږي. نو دا مونږ ډاینامیکلی د انپوټ کوم د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته په دغه کې د مینیو په بیس باندې څه وکړله د ډیټا د مینیو په یونین باندې موږ ډیمونستریشن وکړو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته دا کلیري. هغه ملګري چې موږ په فیسبوک باندې ګوري کایندلی که تاسو ټیک ټاک استعمالو، ټیک ټاک کې @عبدالناصر افریدی دا سرچ کې دلته په دا فالو بټن باندې کلیک وکړئ، موږ فالو کې تاسو ته به مختلف قسم ایجوکیشنل کنټینټ په ټیک ټاک باندې ملاويږي. او هغه ملګري چې موږ په ټیک ټاک باندې ګوري او یی چې یاره موږ ته د مکمل پلی لیست ملاو شي نو تاسو به یوټیوب لرا شئ. په یوټیوب کې به څه ورکه دا به چک کې انفوټیک with عبدالناصر افریدی یا @عبدالناصر افریدی په دغه باندې به تاسو دا چینل راوړي. اولنۍ کار تاسو دا سبسکرایب کړئ، سبسکرایب کې دا بیل آیکن چې کوم دی دا به کلیک کې
دغه نه بعد به څه شی وکړئ، دلته تاسو به پلی لیست له راشو، تاسو ته به مختلف قسم پلی لیست میلاو شي. راوند اباوټ څه 1500 پورې ریډي میډ ټوټوریل په ایزی لینګویج کې په فل ایکسپلینیشن سره، کنسپچوال پریکټیکل ایکسپلینیشن سره دلته به تاسو ته میلاو شي. نو هوپفولي چې تاسو له به ډیره فایده درکړي، او امید دی چې تاسو ته به دا چې کوم لیکچر دا به تاسو ته کلیر شوی. که کلیر شوی نو په کمنټس کې تاسو ولیکئ چې تاسو مونږ په کوم پلیټ فارم باندې ګورئ. خپل کمنټس مونږ سره شریک کړئ، مونږ ویډیوګانې شیر کوئ، کمنټس پکې ریپوست کوئ چې خلکو ته ورسیږي، چې ډیرو سټوډنټانو ته فایده وشي.